مهال په الحرمین اسلامیک سټوډیو شرنګل کې ناس يم. او هم دغه د جی بنګا په دې سیا شرنګل کې الحرمین په نوم باندې استودیو کولا کړی دا چې په دې کې به نعتونه نظمونه او مطلب په شا کې څومره ټیلنټ یې غدل تر اتلې شي ان شاء الله مونږ ولا فرمان به یې د استودیو د کولا وهلو د سوچ څنګه راغلی اخرات کې سوچي په مینا نه مړېږي سوچي په مینا نه مړېږي الحرمین اسلامیک سٹوڈیو شرنگل پتا نادرا آپس سر پسو قدم پاسلہ سلمان بلاک پیکٹری سر نزد رحمت اللہ مارکیٹ پسٹ فلور د شرنگل تمام سٹوڈنٹس او یا حق خلق چرچا آواز خکولے دے نوراشے دا الحرمین اسلامیک سٹوڈیو شرنگل دا پلیٹ پامنا خپل ٹیلنٹ دنیا تا ورسوئی دنیا تا شو کئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. امرید خان دی نوی خپرونه کې تاسو ټولو درکلی ویم دغه هیله تمه لرم چې چېرته هم یې روغ به یې. ناظرین دا مهال په الحرمین اسلامیک سټوډیو شرنګل کې ناست یم. خواته راسه ناست دی معروف ندخوان فرمان الله حنفي جانان. د دې خوا له راغلی یو دیو د سټوډیو کلو کړی ده. نو د دې سټوډیو په حواله باندې مکمل تفصیل د دې ناورو فرمان به یې په وخت راکول هم شکریا ده که په پروګرام کې درکلی وایو. جزاک الله امرید بھائی ستاسو د کومراټ سحر والا مونږ ډېر زیات شکریا ادا کوو چې تاسو دلته راغلی او زموږ د اوسرې دپاره او زموږ سټوډیو ته هم راتګ وکړو. ډېره ډېره مهرباني چې زموږ سټوډیو ته راغلی او هم دقه ده چې مونږ په دې سیا شرنګل کې الحرمین په نوم باندې سټوډیو کولا کړی ده چې په دې کې به نعتونه نظمونه او مطلب په شا کې څومره ټیلنټ یې هغه دلته راتلی شي انشاءالله مونږ بله ښکلی ریکارډینګ کوو. جی صحیح. فرمان بھائی د سټوډیو د کولا وهلو د سوچ څنګه راغی؟ امرید بھائی دا ډېر ښکلی تپوسو کې. جی جزاک الله. زمونږ جی مونږ خپله شوقیانه یو داسې نعتخوانه خو ځان ته ویلی نه شو خو شوق ډېر زیات ساتو. نو مونږ به د ریکارډینګ دپاره ته ملګري ته بډخیرې ته به لاړو چې دغه ځای نه به واپس راغلو. نیمه شپه به کور ته به راورسېدو. بس نظمونه به زمونږ هلته پاتې شو. سبا له بیا مونږ چې رابطه وکړو نو بس کله یو بانه کله بنه بانه. نو مایوس شو ډېر زیات چې مایوس شو. نو مونږ الله پاک رحم خپل رحم وکړو دا الحرمین په نوم مجرد سټوډیو راکړله. دا نمونه مبارک دي. او بیا ماته دا پته وایي زموږ په شرنګل کې په ډېرو خلکو کې دا ټیلنټ شته چې اوازونه یې ښایسته دي خو صرف تکلیف د وجې نه چې هغو ته تللی نه شي. ما دغلته دا اراده هم وکړه دا سټوډیو هم کولاو کړه. نو انشاءالله و چې څومره زموږ نعتخوانه نظرات دي یا چې اوازونه ښه دي هغو ته به چې دا مشکلات نه وي. صحیح. ښه. فرمان بھائی دا صرف د څه تنظیم دپاره یا د یو ګروپ دپاره محدود بھائی که نه دلته به د سکولونو مدارسو یا مختلف تنظیمونو مختلف سیاسی پارٹیانو خلق راتلی شي خپل نظمونه همدونه نعتونه ریکارډ کولی شي؟ او جی امرید بھائی بس صرف ډمان برا پسې ناراضي دا سټوډیو جی اسلامیک سټوډیو ده. او نور زه خو به دا یو ستاسو د کومراټ سحر په دې پاڼه به زه دا یو پیغام ورکړم چې مونږ ورورولي خوښوو امن خوښوو او د انتشار نظام ساتو. نو څومره چې کم تنظیم سره هم څوک کمې پارټۍ سره هم تعلق ساتي بس راضي دي. حمد وایي نعت وایي غزل وایي سم وایي بس هغه دي وایي. خو د بل دا یو خبره به پابندي چې د یو تنظیم والا بل تنظیم پسې نظم خلاف ورزي به نه کوي چې هغه پسې خلاف نظم وایي پلان کې ښکته دی پلان کې پورته دی. ولې چې مونږ دا سټوډیو کولاو کړلې دپاره چې مونږ اتفاق اتحاد او ورورولي راولو. نو هر چاته دعوت دی سکولونو والا هم راتلی شي یونیورسټیانو والا هم راتلی شي. خو صرف د یوې خبرې خیال ساتو چې یو تنظیم به بل تنظیم پسې نظم نه وي. ځان له خیر دی که د خپل تنظیم صفت کوي کوي دي خو د بل تنظیم خلاف نظم به نه وي. صحیح. ښه. فرمان بھائی دلته ستاسو سیټ اپ مکمل برابر دی؟ مایکونه یا نور داسې کوم ریکارډینګ سیستم یا دا کې ډیټینګ سیستم برابر دی؟ جی الحمدلله مونږ خپل خپل ناتونه سوري کار کړل. جی انشاء الله به بدا کومراټ سحر د پیج نه او د غشنت کې د شیرینګل आवाज نه به نه پنی غزمو د ملګری اوري. خو دا د جی زمو د سیستم لګ نه وی الحمدلله. بیا هم د ډیرو سټوډیو ګام نه ریکارډینګ زمو غخه دی. خو کلک ټیم انشاء الله مونږ سره زمو د عوام د شیرینګل عوام او به تاسو مونږ سره تعاون وکړي انشاء الله. زمو د سیستم به نورم په مخ کې باندې لاړ شي او څومره ټیم کې انشاء الله زمو د انجینیر صاحب لاس بس پاکيږي. او وسم الحمدلله زموږ ریکارډینګ ډیر برابر دی بهتر دی او مایکونه موږ سره خو دوه مایکونه دی اوریجنل مایکونه دی. دا شان نورم سیستم چې خو تاسو یې برابر دی الحمدلله. صحیح. خان ناظرین یقینا د فرمان بھائی خبرې تاسو اورئ دی. د دې دغه پخپلا د ناتخوان دی. نو هم دغه سوچو د دیو چې زموږ په شرنګل کې څونه سټوډنټس دي که نورم داسې مشران څوک یې نظمونه وایي نعتونه وایي همدونه وایي. نو دغه خدمت دغه پلیټ فارم ته دیو پرووایډ کا
نو چې څونه سکولز مدارس دي دا غو دا اساتیزه کرام دا غو دا هډ ماسترانو یا پرنسپلانو په ارس کې دغه یو درخواست کوو چې څونه سټوډنټس دي چې په اغه نظمونه وای نعتونه وای حمدونه وای یا داسې نور ملي نغمې وای نو بالکل تاسو الحرمین اسلامیک سټوډیو شرینګل ته غوره وستې شئ او دا غو ټیلنټ چې کوم دی د دنیا ته ایکسپوز کولای شئ. نو فرمان بھائی یو ځل بیا ستاسو شکریا ادا کو. ناظرین نننې پروگرام تر دې وخت بل پورې راکې اجازه. الله پام. محمد بجانان.